بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي د کیمستري چې کوم کیوریکولم دی د MDCAT لپاره. نو پاغه کې دویمه ټاپک دی امپیریکل فارمولا. د امپیریکل فارمولا په باره کې یو څو MCQs ما راغستې دي، تاسو ته کومه سکرین شاټ دیواله ځان سره نوٹ کړئ. نو پدې کې اولنې کم یو دی غوږ ته کې دی اولنې دا دی چې what does the empirical formula represent in a chemical compound. یو chemical compound دی او په دغه کیمیکل کمپاوند کې امپیریکل فارمولا چې دی هغه مونږ ته سخی. نو په دې باندې لږ پوهږئ چې دا سوی نه آیا دا ماته چې دی مالیکولر سټرکچر خی د کیمیکل کمپاوند یا سمپلیسټ هول نمبر ریشو چې دی ماته هغه خی کنه کیمیکل بانډینګ ماته خی او کنه اټامیک ماس ریشو چې دی ماته هغه خی. نو خبر څه تاسو ګورئ امپیریکل فارمولا تاسو ته یاد دي نه هغه ماته د کیمیکل کمپاوند په باره کې سوی هغه ماته صرف simplest whole number ratio چې دا د elements ماته هغه خي. بیا په دې کې سیکنډ نمبر دی لکه بغوري ووري د لکو ډیګران هم دی چې تاسو به پوه شئ څه کوي. اولنې ما سره سره اولنې دی چې how is the empirical formula different from molecular formula. په دې خبره ځان پوه کړئ چې امپیریکل فارمولا چې دا هغه د مالیکولر فارمولا نه په کوم خبرو باندې مختلف ده. اولنې دا ورکل دی اولنې د څه کې دا آیا دا په دې خبر مختلف ده چې امپیریکل فارمولا ریپرزینټ اټم وایل مالیکولر فارمولا ریپرزینټ مالیکول. چې امپیریکل فارمولا چې دا هغه ماته اټم خي او کوم مالیکولر فارمولا چې دا هغه ماته مالیکول خي آیا دا په دې خبرو د مالیکولر فارمولا نه ډیفرنٹ ده یا مالیکولر فارمولا از always the same as empirical formula یا پکې دا خبره ده چې مالیکولر او امپیریکل فارمولا چې دا د دوانه سیم دي او یا امپیریکل فارمولا شوز انلی د ریشو اف الیمنٹ چې کوم امپیریکل فارمولا چې دا هغه ماته صرف د الیمنټس ریشو خي وایل مالیکولر فارمولا گیو ایگزیکٹ نمبر اف ایچ اټم او مالیکولر فارمولا چې دا هغه د هر یو اټم ایگزیکٹ نمبر چې دی هغه خي. امپیریکل فارمولا از یوزډ فار آیونیک کمپاوند. امپیریکل فارمولا چې دا د آیونیک کمپاوند اس په ور استعمالیږي while molecular formula is for covalent compound او molecular formula چې دا د covalent compound لپاره دا. نو څلور خبرې ما وکړې نو په دې کې کومه خبره صحیح ده چې د هغې په بیس باندې امپیریکل فارمولا او مالیکولر فارمولا د یو بل نه ډفرنټ دي. نو صحیح انسر دا دی چې کوی چې امپیریکل فارمولا شوز انلی د ریشو اف الیمنٹ چې کوم امپیریکل فارمولا چې دا هغه ماته صرف د الیمنټس ریشو خي while molecular formula give the exact number of each atom او کوم molecular formula چې دا هغه د هر یو اټم exact number چې دی هغه ماته خي. نو درېمه زما سره دی چې وګورئ کېږي in the empirical formula H2O د H2O چې کوم empirical formula دا what does the ratio 2:1 represent. نو په دې H2O کې 2:1 ماته څه ښیي دا 2 چې دی د هایدروجن لپاره دی دا 1 چې د اکسیجن لپاره دی. نو د دې 2:1 مطلب چې دی څه دی نمبر اف هایدروجن اټم ټو اکسیجن اټم آیا دا ماته د هایدروجن او د اکسیجن اټم کم نمبر چې دی هغه ښیي یا نمبر اف مولز اف هایدروجن ټو مولز اف اکسیجن یا زما سره د هایدروجن مولز او د اکسیجن مولز چې دی هغه ښیي یا نمبر اف الکترونز ان هایدروجن ټو اکسیجن یا د هایدروجن او د اکسیجن چې کم نمبر اف الکترون دی ماته هغه ښیي او کنه ماس اف هایدروجن ټو اکسیجن او د هایدروجن او اکسیجن چې کوم ماس ریشو دا ماته هغه ښیي. نو د دې صحیح انسر دا دی چې نمبر اف هایدروجن اټمز ټو اکسیجن اټم چې دا ماته د هایدروجن اټمز نو والا د اکسیجن اټم پورې چې کوم نمبر دی ماته هغه شو کوي. بیا څلورم نمبر دی دا هم لکه په غور باندې واورئ چې which information does not change when determining the empirical formula. کله چې موږ امپیریکل فارمولا ډیټرمین کوو نو کوم انفارمیشن داسې دي چې هغه نه چینج کیږي. اول ما سره دا ماس پرسنټیج کمپوزیشن مالیکولر ویټ سټایچومیټریک کوفیشنټ ایواګیډرو نمبر. نو کم سیس په دې کې چې دی نه چینج کیږي نو مال راکړلې ماس پرسنټ کمپوزیشن. نو ماس پرسنټ کمپوزیشن داسې سیس دی چې کله موږ امپیریکل فارمولا چې دی ډیټرمین کوو نو دا انفارمیشن زما سره نه چینج کیږي. بیا زما سره بل سیز را کړی دی په دې خبر باندې ځان لږ پوه کوئ چې if a compound is 80% carbon یو compound دی باقي 80% carbon دی and 20% hydrogen by mass او 20% hydrogen by mass دی نو what is its empirical formula د empirical formula چې دا هغه به صحیح
آیا دا به زما سره CHE C2H2 وي کنه C3H4 وي او کنه زما سره به صرف CH2 وي. نو د دې امپیریکل فارمولا چې کله موږ معلومون نو د دې نه به زما سره راشي CH2. بیا بل څیز راکړلی وګوره کېدی چې دا ماته څه وایي نو دا وایي چې what experimental technique is commonly used to determine the empirical formula of a compound. د یو کمپاوند امپیریکل فارمولا چې کله موږ معلومو د دې لپاره کم ایکسپریمنټل ټیکنیک چې دی عام طور استعمالیږي نو آیا هغې ته NMR سپیکټروسکوپي وایي، ماس سپیکټرومیټري ورته وایي، ایکس رې کرسټلوګرافي ورته وایي او که نه کمبشن انالیسیس ورته وایي. نو په دې باندې ځان پوه کوئ چې هغې ته موږ کمبشن انالیسیس چې دی هغه ورته وایو. ټیک شو؟ ښه بیا زما سره بل دی چې په دې باندې لږ ځان پوه کوئ چې دا ماته څه وایي. In the empirical formula CH3 یو امپیریکل فارمولا دا چې موږ ته CH3 وایو what is the molar ratio of carbon to hydrogen. نو په دې فارمولا کې به موږ د کاربن نه والا د هایدروجن پورې مولر ریشو چې دا هغه به موږ څنګه معلومو. آیا دا به زما سره 1 ریشو ونی کنه دا به زما سره 1 ریشو 2 دا به زما سره 1 ریشو 3 کنه دا به زما سره 3 ریشو ونی. دا د مولر ریشو چې دا یاد ساتئ هغه به زما سره 1 ریشو 1 چې دی هغه راځي. بیا بل دا سوی وګورئ کېدی چې which of the following is true about the empirical formula. د امپیریکل فارمولا په باره کې څلور خبرې راکړلي خو په دې څلور کې یو خبره داسې ده چې هغه د دې امپیریکل فارمولا په باره کې چې دا هغه صحیح ده. it is always the same as the molecular formula. وایي دا همیشه د molecular فارمولا په شانتي شي یو شانی. it can be determined from the molecular formula او دا موږ د molecular formula نه چې دی راوباسو. It provides information about the spatial arrangement of atom او دا موږ انفارمیشن راکوي په اټم کې چې کوم spatial arrangement شوی د هغې په باره کې. it is only applicable to organic compound. دا صرف د organic compound لپاره چې د applicable لا. نو صحیح انسر زما سره دا دی چې it can be determined from the molecular formula. دا موږ د molecular formula نه چې دی راوباسو. ټیک شو؟ ها بیا زما سره دی چې په دې باندې چې دی لږ ځان پوه کوئ زه د دایره چاپېرومه چې if a compound is composed of 25% nitrogen. یو compound دی باقي 25% nitrogen دی and 75% oxygen by mass 75% oxygen دی پکې. what is its empirical formula. دا د empirical formula چې دی هغه به زما سره څه شي. آیا به زما سره NO2 راځي N2O3 راځي که NO راځي او که نه N2O راځي. نو هغه مالیکول به کمپاوند به زما سره صحیح مطلب دا چې په دې کې یو هم نه راځي. نو مطلب دا NO مطلب دا دی نایټروجن اکساید. دغه به زما سره نایټروجن اکساید راځي په دې کې 25% نایټروجن دی او 75% چې دی هغه په دې کې اکسیجن دی. ټیک شو؟ ښه بیا زما سره بل دی دا هم لږ په غور واورئ چې how does the empirical formula relate to the molecular formula for a non-ionic compound. امپیریکل فارمولا دا بل طرف ته مالیکولر فارمولا دا. نو دا به موږ څنګه ریلیټ کوو د نان آیونیک کمپاوند په ترو باندې. آیا دا they are always the same. دا به زما سره سیمي. د مالیکولر فارمولا is a multiple of the empirical formula. مالیکولر فارمولا چې دا هغه د امپیریکل فارمولا په بدل کې ډبل راځي. د امپیریکل فارمولا is a multiple of the molecular formula. کوم امپیریکل فارمولا چې دا د مالیکولر فارمولا چې دا هغه ملټیپل لا. there is no pex relationship between them. یا د دې دوانو په منځ کې څه pex relationship چې دی هغه نه درځي. نو they are always the same. دا به زما سره همیشه صحیح always یعنی همیشه به دا زما سره صحیح دا به سیمي. نو دا یو لس MCQs وو. سکرین شاټ یې ځان والی. امید کوم به دې پوه شوي دغه شان به د نورو لیکچر سره چې دی چې ستاسو لپاره مفید دي هغه به تاسو چې دی اپلوډ کوم. تھینک یو ډېره مننه.